ښه دوستانو، یو بل ډیر مهم او جدي بحث یا په ټوله کې وایم وروستی بحث د دې لړۍ چې البته یو پایله او نتیجهګیري به ولرو، خو دا وروستی بحث غواړم درته ووایم دوستانو چې هغه د رنګ او جنس، رنګ او مینې او رنګ او جنسي اړیکې بحث ده. د ځواک په برخه کې هیڅ جنس له بل جنس سره توپیر نه کوي. یعنی نسو کولی ووایي چې نارینه ډیر ښه دي او ښځینه ډیر ښه نه دي. ځینو رنګونو کې نارینه ښه دي او په ځینو رنګونو کې ښځه ښه کولی شي چې د رنګ مسله درک کړي. یعنی دواړه تقریبا سره یو شان دي، اگر چې په دې اړوند ځینې باورونه شته چې ښځې ښه دي په دې برخه کې د رنګونو په مچن کې او د ورته نورو مسایلو کې، اما په ټوله کې بیا نارینه هم له دې مواردو نه ډیر کار اخلي او ډیر استفاده ترې کولی شي. ښځې له سره، نارنجي او غوښند رنګ سره حساس دي. یعنی ډیر یې کولی شي دا نارنجي رنګ، غوښند رنګ او سور رنګ تحریک یې په اصطلاح جذب. په ځینو کلتورونو کې بیا آسماني رنګونه او غوښند رنګ تقریبا یو رقم سره ویشل شوي. مثلا په لویدیځ کې شنه رنګونه معمولا د نارینه‌و لباسونه او کورتیانې او دریشیانې او په اصطلاح پتلونونه او حتی په ورزش کې هماغه رنګونه کاري. برعکس بیا ښځې غوښند رنګ، منظور غوښند رنګ همدغه د بدن د پوستکي په څېر رنګونه دي چې معمولا کارول کېږي. نه پوهېږم دې ته به کوم رنګ وایي، کوم نوم ورکړم، خو ما همدا نوم ورکړ، توکل په خدای. دا یو بل بحث ده چې یعنې کلتور سره هم اړیکه لري. یعنې جنس او رنګ ډیر کلتوري بحث ده او په ډیره کې د دوی په تمایلاتو او په غوښتنو پورې اړه لري. او په ټوله کې ویلی شو چې رنګ په جنسي اړیکه چې اوس له جنس نه را پرېوځو، په جنسي اړیکه رنګ په جنسي اړیکه مستقیم اغیز لري، ډیر ژور اغیز لري. ځکه چې موږ په دې لړۍ په ټول بحث کې هم دا خبرې په وار سره وکړې. خو دا مهمه ده چې همدغه کس چې له رنګ نه په جنسي اړیکه کې استفاده کوي، دغه کس څه تجربه لري، څه زده کړه لري او د ده شخصیت څه وایي. یعنی شخصیت، زده کړه او تجربه په دې برخه کې ډېر نقش لري د جنسي اړیکې او د رنګ نه د استفادې او د رنګ د اغیز په برخه کې. په هر حال ډیره واضح او څرګنده خبره ده چې په ډیرو کلتورونو او فرهنګونو کې سور رنګ، په ګڼو کلتورونو کې جنسي رنګ ده، د ناوې د واده د ورځې رنګ ده، د ناوې د لباس سور رنګ یا سور شال یا سور سالو چې موږ په معمولا په لنډیو کې او په اشعارو کې هم دا یادوو، دا ډیر جنسي رنګ ده، جنسي اړخ لري. او په ټوله کې ویلی شو وایي چې سور رنګ په جنسي اړیکو ډیر اغیز کوي، ډیر تاثیر کوي او کولی شي چې دا ووایو چې ښه معنا ورکوي او کولی شي جنسي اړیکې سالمې، روغې او ښې کړي. یا په ټوله کې وایم چې د جنسي اړیکې له ستونزو نه، له ربړو نه لرې کړي که سور رنګ وکارول شي یا موږ وکاروو. خو بیا هم وایم چې تمایل، تحریک او تجربه په دې برخه کې مهمه ده. په مینه کې خاص اغیز نه لري. په مینه کې یعنې نسو کولی موږ ووایو چې څوک کولی شي څونه به دا مینه هغه ولري، څونه به یې مینه کته او پورته شي، په اصطلاح ډېره شي، زیاته شي، کمه شي، که دا رنګ وکاروي که هغه رنګ وکاروي. په ټوله کې مینه سمبولیک کېږي. یعنې کله چې رنګ سور رنګ ته د مینې رنګ وایي، نو بیا ذاتي سور رنګ چې چېرته پیدا شي ذاتي موږ پوهېږو چې ښه دلته دی، دا مینه معنا ورکوي. اما دا چې مینه څونه ډېره کړي کمه یې کړي، په دې اړوند داسې خاص څه ما پیدا نه کړل دوستانو په ګڼو څېړنو کې او د دونه وخت تجربو کې چې آیا دا به کوم تاثیر او اغېز ولري که نه. خو په جنسي اړیکه کې ګڼې څېړنې او تحقیقات دا ثابتوي چې پرته له شکه اغېز او تاثیر لري.